السلام علیکم بختولیا جان حسرت یما ازی چو ګورو په پښتو فان ټی وی باندې د نننۍ ورځې تر دې دمه خبرونه د ټولو اول سر خبرونه دا مسلم لیگ نون مرکزی صدر میا محمد شاواز شریف د ملک سلی رشتم وزیر اعظم منتخب شو. دا مسلم لیگ نون مرکزی سیکرټری اطلاعات مریم اورنگزیب ویلی دی چې میا محمد شاواز شریف په ملک ته معاشي استحکام ورکوي. د نوی صدر مملکت د انتخاب دپاره د قامی سیملی سپیکر ایاز صادق په 9 مارچ باندې د ایوان مشترکه اجلاس را بللی دی. د جماعت اسلامي مرکزی امیر سراج الحق ویلی دی چې د جالی انتخاباتو په نتیجه کې جوړ شوی حکومت به هم جالی وي. دا خیبر پختونخوا نوی منتخب وزیر اعلی علی امین ګنډاپور د تحریک انصاف په انټرا پارټي انتخاباتو کې د صوبه خیبر پختونخوا نوی صدر ټاکلی شوی دی. د پینډۍ پولیس د تانا چونترا په علاقه کې د دښمنۍ په بنیاد باندې د ایس ای په د اهلکار دوو ماشومانو سره د 15 کسانو په قتل کې ملوث درې مرکزی ملزمان گرفتار کړي دي. په خیبر پختونخوا کې د دری ورځو راسې په جاری باران کې په مختلفو علاقو کې په راپېښو شوو حادثاتو کې 30 کسان مړه شوي دي. د خیبر په علاقه بازار زخخیل کې د زړې کمرې د چت د راپرېوتو په نتیجه کې 6 کسان مړه شوي دي. اسرائیل د عالمی قوتونو له طرف نه د متنبه کولو باوجود په ریپا کې د استوګنې په آبادو باندې بمباري کړې ده. د افغانستان په بلخ او پریاب صوبه کې د سختې واورې د پرېوتو له کبله 15 کسان مړه شوي او 13 نور زخمیان شوي دي. د پاکستان او نیوزیلند درمنځ د T20 سیریز د شروع کېدو نه مخکې د سکیورټي انتظاماتو د جایزې اخیستو دپاره د کیبورډ دوه رکنی وپه د پاکستان ته رارسېدلی دی. د ملک د نورو برخو په شان په خیبر پختونخوا کې د تیرو دریو ورځو راسې د بارانونو سلسله جاری ده. اوس د دې خبرونو تفصیل. دا مسلم لیگ نونه مرکزی صدر میا محمد شاباز شریف د پاکستان سلی رشتم وزیر اعظم منتخب کړی شوی دی. د وزیر اعظم د عهدې دپاره د مسلم لیگ نون او اتحادي جماعتونو د میا محمد شاباز شریف او د سنی اتحاد کونسل د عمر ایوب ترمنځ مقابله وه. د وزیر اعظم د عهدې د انتخاب د پولینګ په لړ کې د قامی اسمبلی اجلاس د سپیکر ایاز صادق په صدارت کې وشو. په اجلاس کې د حکومتي او اپوزیشن ممبرانو د یو بل خلاف زبردست نارابازي وکړه. په اجلاس کې ممبرانو دونه شور او غوغا جوړه کړې وه چې اواز پکې اورېدل ممکن نه و. د پولینګ مکمل کېدو نه پس د وټونو شمېره وشوه.
وروستو سپیکر په باقاعده توګه باندې د نتیجې اعلان وکړ. د اعلان شوی نتیجې مطابق د مسلم لیگ نونه اتحادی جماعتونو میا محمد شاباز شریف یو د پاسه 200 وټونه او د سنی اتحاد کونسل عمر ایوب اته کم سل وټونه واخیسته. او دغه رنګې د مسلم لیگ نونه اتحادی جماعتونو نامزد امیدوار میا محمد شاباز شریف د پاکستان سلیریشتم وزیر اعظم منتخب شو. وروستو نوی منتخب شوی وزیر اعظم میا محمد شاباز شریف ایوان ته په خپل وینا کې وی کبونګا ټول یو شو او اتفاق مو وکړو نو د چیلنجونو مقابله به په اسانه سره وکړو. دا مسلم لیگ نونه مرکزی سیکرټری اطلاعات مریم اورنگزیب ویلی دی چې میا محمد شاباز شریف هغه شخصیت دی چې په 2018 کې ډیفالټ پاکستان د ډیفالټ نه اوویست او اوس به پاکستان ته معاشي استحکام ورکوي. دې زیاته کړې ده چې د مسلم لیگ نونه او د اتحادی جماعتونو دا حکومت به دا مسلم لیگ د پخوانی حکومت د ترقی تسلسل ثابتیږي. د قامی اسمبلی سپیکر آیا صادق د نوی صدر مملکت د انتخاب دپاره د ایوان مشترکه اجلاس په 9 مارچ باندې رابللی دی. په دغه ورځ به د نوي صدرې مملکت د انتخاب دپاره د 10 بجو سهر نه د ماسپخینه د 4 بجو پورې پولینګ کیږي. دا جماعت اسلامي مرکزی امیر سراج الحق ویلي دي چې د جعلي انتخاباتو په نتیجه کې جوړ شوی حکومت به هم جعلي وي. دا زیاته کړې ده چې پارم 45 په لارو کوڅو او سړکونو کې د ردي کاغذونو غونډه کې خواره واره پراته دي او د پارم 45 په رڼا کې په ایوانونو کې د بندربان سلسله جاری ده. د وی چې پخوا به خلکو وټونه پټوله اوس نتایج پټوي. د د اتمې پرورۍ په انتخاباتو کې په لویه پیمانه د داندلۍ په سختو ټکو کې غندنه وکړه. د دا خبرې په لاهور کې د میډیا د نمایندګانو سره د خبرو اترو په دوران کې کړي دي. د راغلو اطلاعاتو مطابق د خیبر پختونخوا په نوي منتخب شوي وزیر اعلی علي امین ګنډافور پسې د وزیر اعلی عهده بختوره شوې ده. وزیر اعلی علي امین ګنډافور د خیبر پختونخوا د وزیر اعلی منتخب کېدو نه پس د تحریک انصاف په انټرا پارټۍ انتخاباتو کې د صوبې صدر هم منتخب شوی دی. په دې انتخاب کې د علي امین ګنډافور کمال دا دی چې دی د پارټۍ د خیبر پختونخوا بلا مقابله صوبایي صدر منتخب شوی دی. د پینډۍ پولیس د چونترا پولیس تانې په علاقه کې د دشمنۍ په بنیاد باندې د ایسب د اهلکار 2 ماشومانو سره د 15 کسانو په قتل کې ککړ 3 مرکزی ملزمان گرفتار کړي دي. د اطلاعاتو مطابق د دغه قتلونو دغه ملزمان د وارداتو نه پس روپو شوي وو. خولی پولیس په کمال مهارت سره په دې پسې ځان ورساوه او دې گرفتار کړ. په خیبر پختونخوا کې د 3 ورځو راسې جاری د باران په سلسله کې په مختلفو مقاماتو باندې په مختلفو حادثاتو کې 30 کسان مړه شوي دي. په دغه حادثاتو کې د واورو د غرونو راخویدو د غرونو د راخویدو او د کورونو د راپریوتو حادثات شامل دي. او په دغه حادثاتو کې په ګڼ شمېر کې د سارو د مرګ او خلکو ته د نور مالی زیان د رسېدو اطلاعات راغلي دي. د خیبر په علاقه بازار زخه خیل کې د یو کور د زړې کمرې د چت د راپریوتو په نتیجه کې 6 کسان مړه شوي دي. د اطلاعاتو مطابق په دغه مړو کې 4 ماشومان او 2 زنانه شامل دي. د عالمی قوتونو د متنبه کولو باوجود اسرائیل په رفا کې د استوګنې په عمارتونو باندې بمباری کړې ده. د دغه بمبارۍ په نتیجه کې 15 فلسطینیان شهیدان شوي دي چې پکې 6 ماشومان هم شامل دي. د افغانستان په صوبه بلخ او فاریاب کې سخت واوره شوې ده چې په نتیجه کې 15 کسان مړه شوي او د 150 زخمیان شوي دي. د اطلاعاتو مطابق په دغه واوره کې د 10,000 نه زیات څاروي هم مړه شوي دي.
آزه چو گرو د لوبو خبرونا د پاکستان او نیوزیلند د کرکټ ټیمونو ترمنځ د 15 T20 میچونو د سیریز د شروع کېدو نه آگاهو د سیکیورټی د جایزې دپاره د کیو بورډ د دوو ممبرانو وفد پاکستان ته را رسېدلې دی. وفد به د ټولو مخکې په اسلام آباد او پینډۍ کې د سیکیورټی جایزه اخلي، هغې نه پس به د ګراؤنډ دن نه هم جایزه اخلي. وروستو به دغه وفد لاهور ته ځي، په لاهور کې به د هوټلو، سړکونو او د ګراؤنډ جایزه اخلي. اوس د موسم حال د ملک د نورو برخو غونده کې په خیبر پښتونخوا کې هم د دریو ورځو راسې د بارانونو سلسله جاری ده. د باران له کبله د صوبې په مختلفو برخو کې د پیښو حادثاتو په نتیجه کې 23 کسان مړه شوي دي. دغه حادثات د واورې د غرونو د راښویدو او د کورونو د راپریوتو په نتیجه کې مخې ته راغلي دي. د کورونو د چتونو د راپریوتو په نتیجه کې ځای په ځای باندې ګڼ شمېر کې څاروي هم مړه شوي دي. د جاني نقصان سره سره د خلکو کافي مالي نقصان هم شوی دی. نشیبی علاقو ته اوبه داخلي شوي دي او د کچاو آبادیانو چتونه راڅڅېدل شروع شوي دي. د سبا دپاره په اسمان باندې د وریځې او په مختلفو علاقو کې په بعضې مقاماتو باندې د معمولي او په بعضې مقاماتو باندې د تیز باران پیشنګویي شوې ده. د همدې سره د نننۍ ورځې خبرونه پای ته رسي. د لوی الله په امان.